دا چې څوک وایي لوږه به کور کې نه راځي. بعد الطه وقبل الشعراء. ترتیباً د سورتونو د قرآن نه 56 په نزول کې 46 56 او 46 چې برکات ربط دار هر کله چې برکات د الله په نوم کې دي نو دې سورت کې فرمایي فسبح بسم ربک العظیم. فسبح بسم ربک العظیم برکات د الله په نوم کې دي نو فسبح بسم ربک العظیم. خلاصہ په ابتدا کې د دریو فرقو ذکر دی. په درمیان کې څلور دلایل عقلیه، په آخر کې نمونه برای ثبوت قیامت. دارنګي ثوابونه او عذابونه او بیان عظمت قرآن. و آخر کې بیا اعاده د فريقو د دریونو فرقو او دعوی صورت. آخر کې بیا اعاده د دریونو فرقو او دعوی صورت. اذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت همام منبسة وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم الطير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مقضود وطلع ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين سلة من الأولين وسلة من الآخرين وأصحاب الشمال مع أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحمم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يسرون على الحنس العظيم. حنس العظيم گناه عظیم لوی. چا چې درې ماشومان مخکې د بلوغ نه مړه شو نو دا به د لپاره حجابا من النار. چا ویلي چې الحنس الشرک. بسم الله الرحمن الرحيم.